ناسه ماشومان ولیدل. هغو چرته روان و، یو شانت جامې یې اغوستې وې او څه تیلۍ هم وې د هغو په اوږو باندې. مورې مورې، څه ته چې تا سکول وې که نه، شاید هلته روان و. زه هم ورپسې لاړم. ډېر ساعت ورته ولاړ وم، د لیدو هڅه مې وکړه. چاته چې وړو ماشټر جی ماشټر جی وې که نه، تا ته پته ده مورې، تا ته پته ده. هغه په یو دیوال باندې سکر خو هم راکاږلې. مورجانې، زه بالکل هم ستړی نه شوم. سوچ مې کوو چې زه هم د هغه ماشومانو سره کینم، خو زما جامې خیرنې وې او تیلۍ مې هم ډېره غټه وه. او بیا مې ته رایاده شوې مورې، او پام مې د کاغذونو راغونډولو م شو. ما نه غوښتل، خو بیا هم د هغه ځای نه روان شوم. ولې چې ولږه ډېره ظالمه ده، او دا دنیا هم شاید. نن څه ډېر خفه یم مورې، ولې چې کم ماشومانو دومره ښایسته کاغذونه اشلول، هم هغه کاغذونه نن ما راغونډ کړل. کاش چې دیو ته دا احساس وې د کاغذ دا یو څو برخې د چا د ژوندي اوسېدو هیله، او د چا مستقبل ورسره تړلی دی.